الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جران دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خبرونك زردكمنا حرك ليوايو ستري مشيوايو خالق كائنات رب ذو الجلال زبون استاسو لیدل اوریدل ویل پخپل لوی بارگاه کې قبول منظور فرمایو. دوستانو زمونږه نننی ورځو شپو کې خاص کر الیکشن د وجه نه ډیر خلک یو بل نه خپه شوي دي. چا پسې زنده باد چغې والی خوشحاله دي، چا نه مرده باد چغې والی نو هغه ترې نه خپه دي. داسې رشتو کې رکاوټونه راغلي، دوستانه خراب شوی، تر تر زامن سره خراب شو، تر برولی او دارنګ کلیوالی محلداری و دې مینس کې سره سنا سره ډېر اختلافات راغلی دي. نو هغه په مینس کې جوړه ضروری وی چې په دې موضوع باندې ان شاء الله العزیز سبا پر پروگرام کې خبره طریقو ضرور سبا پروگرام وګوره. او د جمی پرز باندې چې کم پروگرام د ترجمه والوي پاغی کم ډیر دلچسپ خبرې د قران کریم د آیاتونو د تفسیر پرنا کې شوې دي، هغه هم ضرور وګورئ. خو سبانه پروگرام ان شاء الله العزیز د خپل مینس کې جوړه صلح څنګه کول پکار دي، څه طریقې کار دی، او د دې څومره اسلام کې اهمیت دی، او څومره د اسلام د دې صلح او د اصلاح او د جوړې لپاره څومره زیات تعلیمات او فضائل او کمالات بیان کړي، په دې موضوع باندې به ان شاء الله علی سبا دستاسو سر خلاصیږي او خبر به درته کیږي. سبانه پروگرام ان شاء الله علی تاسو ضرور ګورئ. نیک پنه باندې تاسو کاز رات لشی او دین علاوه موږ سره چې کوم میسیجز دی هغه هم راځي، هغه سره خبره طریقو موږ سره صدا سی وای چې مفتی صاحب سلام. وعلیکم السلام. زما نیم حسن دی او زه د اسلام آباد یم. جی پلیز مالا د حافظ د پارا وظیفه نه، حافظې د پارا چې ذهن حافظه م زیات شي. حسن داس خبره ده چې هر منځنه بعد 11 مرتبه یا قویو یا مقویو یا قویو یا مقویو دا 11 مرتبه هر منځنه بعد وای، هر منځنه بعد. اور د دین علاوه کچره تاسو صورت علم نشرح لک صدرک هم صرف اور صرف ڈیلی 21 بار وای، نو دے سره هم زیات حافظه مضبوطه کیږي. اور د دې سره چې کوم انشراح د صدر دی، یعنی علم د پارا سینه هم کلاویږي، ذهن هم کلاویږي. نو صورت انشراح 21 مرتبه ڈیلی چې کم ټایم تاسو وای، او هر مزن آباد یا قویو یا مقویو. سلام مفتی صاحب. وعلیکم السلام. زه کمران خان د پېښور نه شامی روډ نه، او مفتی صاحب زما کور والا ډېر زیات غربت کوي، نو د دې دپاره څه وظیفه راکوي؟ ښه، غیبت کوي، غربت نه غیبت کوي، نو د دې دپاره څه وظیفه راکوي؟ اور خجی خبره داسې ده چې غیبت دا زمون زنانو کې خاص کر اور پسړو کې اوس غیبت خزونه ریشو فیصدی چرته کم نه ده، غیبت ضرور. او دا خبره میا ساتي، غیبت اوریدلم ګنا ده، کولم ګنا ده، خو غیبت ته غوږ ایښودل چې هغه مزید مزید غیبتونه وکړي، په غیبت وسره تم راځي، بیا داسې غیبت اوریدلم ګنا ده. نو لہذا غیبت او الغیبت اشد من الزنا. حضور نبی پاک فرمائی غیبت د بل چا کول دا د زنا نم زیات ګنا لري، ځکه چې زنا توبه چې ته وباسه نو خدای پاک نه به بخنه غواړي، او د غیبت توبه الله پاک هغه وخت پورې نه قبلی سو پورې چې د هغه چا نه تا بخنه نی غوښتي چې کم انسان تا کم انسان د غیبت کړی وي هغه وخت پورې د الله نه معاف کوي. نو بهر حال غیبت خو کبیره گناہ ہونو کے راضی، او اغی تو ہے کور ودان تو یو خپلم انسان کوشش کئ. او دویم نمبر دا
Ya Noor As-Samawati Wal-Ard Ya Noor As-Samawati Wal-Ard Da wazifah da Dre sawa karata kai Ya Noor As-Samawati Wal-Ard Ubo banim da molishi Pazan banim da molishi Aghin abad Duaam kolishi Utaasya umarata bhelishi خدوستانو کاز دوام رازو خو یو وړې دمه طرف ته بلاش تاسو په اجازه باندې دمه نه بعد به دوباره رازو چرته مزه مو سره اوسې دوستان یو سره بیا هر کله او ستریم شي وایو مون سره د میسجونو په لړ کې صدا سه هم وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام و رحمت الله ز شاهد خبر کوم او تاسو الله لګ زما پلار ته یو وظیفه راکې چې هغه کاروبار روان شي خجی اور امی او زما امی ته دعا وکې چې خشی یو هفته نه زما امی په کټ پرته ده هغې دپاره هم دعا وکوي وظیفه راکوي خجي خدای پاک د مورکه صحیح سلامت ساتي او د مور او د پلار سوری د هر بچو په سر باندې قایم او دایم ساتي په ژوند کې مو پسته وفات نه هم د والد صاحب دپاره والد صاحب ته ووایي چې وظیفه د کوي د ماخوستن د سنتو او د ویترو په منځ کې یا وهابو صرف اور صرف 11 مرتبہ او غزیات نزیات وی رشیم خبر نشته خو یا وهابو خدا دا چی سنتو او د فرضو سنتو او د ویترو پمنس کی صرف 11 مرتبہ یا وهابو هر سو کی ویلی شی او غزیات ویم خبره پک نشته دی او دینه علاوه نور د نورو ټایمونو باندې نورو وختونو باندې د یا وهابو کثرت کی کم از کم 15 وزل ډیلی وای او 11 مرتبہ سنتو د ویترو پا منسکی اور امیتا زما سلام و دعا هم اور ورسرد دا دوی تا دا وظیفه چی مورکه تا ہوای چی وظیفه دا کئی دا صورت فلق او صورت ناس دا دا اکیس اکیس مرتبه صبح شام وای انشاءاللہ که دا سی سا مسائل بی خدای پاک بی آرام سره حال کی صورت فلق اور صورت ناس اکیس مرتبه صبح و شام موسر رسول تی السلام علیکم جی ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه اکبرپور نه خبر کوم د سمیر مور تنویر مور جی زما خاون بیمار دی کنه خپل اسنه کار نه کوي جی ها هغه دی او خوب کې ټول ګوري پښتنا جوړه کې چې لکه سم نه ګرځي چرته ولاړ دی جی تناسته او هغه په خپل امزان ګوري چې سمم او را خوین دي چې کوم دي ترول لريان دي دی یو څلو تینځه پیر لکه دی خو کې خدای ما کمړو کته چې لکه مړ دی ها جی او نو اول ټول سم او پښتنا جوړه کې چې څو کې ګوري پښتنا جوړه کې ګوري جی او اوس چې دی نو اوس ګوري ټول چې لکه مړ دی ها جی او په ګولې لکه دګې دلې چا وشته دی خجی خا اسپاینل کارډ له دې نه دی او هغه راځي په ځانو کتو چې وای صحیح ما وای زه پاتې دم کټنو په ګرځي دو شو ما جی او دا کوم نه چې څه سپاره کې وای خو کې راته راځي چې آیات ته هغه آیات ته لس پیرو وای نو ته بخښي کوم سپاره کې او نه چې څه سپاره کې تبارک الله دې کې خجی او آیات ته خو کې ول راځي چې هغه ته وګور هغه وای نو ته بخښي نو هغه آیات مول خو ورو ویل تیرا لکه پاری وی آیات مون ته پته نشته خو لکه پاری ول ټول نه چې سو وی نو هغه او به مشکل هو لکه سفر کې رانه دو سره جی او لاس نه لګ لګ دغه کړه دې شروع شي وی دې لکه لګ لګ وځي خو ډیر نه او د دې خوب تعبیر راته وای چې لکه ژوند دې خوب کې کتلې دې او بیا مړم کتلې دې لکه ٹھیک شو ٹھیک شو سپینا جوڑا کے ٹول گوری سپینا جوڑا کی چرتا روان دے چرتا ناستے جی پلم زان گوری جی بس دی تعبیر را لرا کو وظیفہ را لکھا شان ناتے چو وظیفہ والو کو ٹھیک دا جی ٹھیک دا انشاءاللہ جواب تاس لدر کو متاس منسر اسے منسر دا سے میسیج دے ہوئے چے اسلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ مونگ نوی کور تا کور اغیستے نو سو اکرو پکې برکت د پاره قران پاک ختم کو نو کور کې ضرور دې کا مسجد کې طالبان کور ته راول خجی برکت ته پاره
زمون معمولات د عرف مطابق قران کریم کې ختم وکي جمعات او مدرسې طالب علمان ناولې زکه چې قران کریم ختم تلاوت سورۃ یاسین ختم دا ټول د برکاتو د پاره کېږي برکتونو د پاره کېږي نو د برکت ته پاره ختم وکي څه مسله پکې نشته خو خبره ده دین له صدقه وکي وغیرہ وغیرہ اور خاص کر دا نظر خلق نظر نزیات ریگی دا نظر دا پارا صورت فلک او صورت ناس ایک کسی کس مرتبہ ہوا ہے کور کی چفکے وغیرہ وغیرہ نو چھ سم نیک کار بھی صدقہ وغیرہ بھی تاسو ایک کول شی او صدقہ خوب اگے خام خواہ ہوکے خجیدین علاوہ زمون سردہ سے ہمائی چھے سلام مفتی سے پرون میں تاستا دا خوب ویلیو نو آغی کے میں اللہ پاک نوم واشروم کے نا نعوذ باللہ کرے خجی تاسو بیا دوبارہ میسیج باندھے زپوئے نشو ماتا ستارس کرے وہ تیر روز باندھے تاسو لگ دوبارہ ماتا میسیج ہو کے لگ پوزاحت باندھے تاسو اولی کے تاسو خپل میسیج ہوا ہے شاید چی تاسو پا خپل میسیج باندھے پوئے نشے نو تاسو دوبارہ ماتا میسیج ہو کے ٹھیک تے جی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه چلې الحمدلله جی سو کم زینا جی رضوان خبر کوم تر بل اډم نه رضوان جی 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 زما لور شو ده جی انا نه زما کي تلورم بنځم اورز جی جی نو نو مورتل نه دی جی جی نو بس دی کور کې سوچ کوله کنه مونږ ډېر راغ کو کنه نو ایمان فائنل کو جی کنه ایمان کاو جی کا جی نو خلق ورته چې را د نامه کې خودل خنه دي خجی نو دی واره کې راته سوې مې نه راته مو وای جی او دغه لکه خلک وای چې یاره بیا ورته خلک ویل چې تاسو کر ایمان شتا او ایمان نشتا دا څنګه نه وا نو دا خبره ورته نو دا خبر نه یاره د انم د درون ونه کې داخلك نه دي خجی ها نو دی واره کې راته سوال او دا نوم چا خو کړي تاسو خو کړي مور یا پلار یا نه جی ما خپل خو کړي زمای لور دی جی استاد خو خدای او کور والا بګه سوای چې څنګه کم نوم پکا دی خو جی ټول وای چې خدای خپل نوم دی خو لکه مسله بګه بس دغه وا خجی او جی بل یو بل خبر وای جی جی زما رور دی جی هغه تقریبا 100 کال او شو جی اول لکه ټیک ټاک اوس خو باندې لکه دغه مسل پرابلم دی ورته کنه جی کټی د پټو مسله دا ورته خو جی پټو کمزوري دی ورته خجی نو هغه جی مونږ ډیر زیات علاج پسې وګرځو کادي اعظم تا او شپا انټرنیشنل تا په خبر تا یو قابل خو ډیر لکه دا وته کاله شو بس ګرځو یی جی خجی خا خا خدای پاک ولا شف شفا اور کی اور څنګه لور د پیدا شوې مونږ باندې وتور بلې کبان مبان څنګه وخره ولې ولې نه جی خجی څنګه جی تاسو اول دم کبان مبان شته دې تور بلې کبان نه جی دنیا شته ولې نشته جی خجی خا بس نو چې راسن دې کې میسج کې خنه دي ټیک دې جی رضوان وای تاسو سره خپل سوالات جواب در کوم ډیره مننه کوو او د لور کې د الله پاک ډیره بختور کی ټول ماشومان ته د الله پاک نیک لار ہدایت کی مون سره بل سوک دی السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سوک کم زینا احتشام الحق خبر کوم جی مردان خجی احتشام الحق سب څنګه خیر دی تاسو صحت کړی جی پتی دغه چې جمع کې وتا کبان خورې کول چې ګرم دی چې دا پروگرام کولی چې دی خجی ها بج دا و نه خورې بیا خو د یخنی ډیره کی کنه دا یتا او شهادت کړی چې خیر الله کرم دا وای کنه احتشام الحق سب سوال غواړي وجی زما په کوشش دی چې زدا سه سوال کوم چې په معاشره کې ته د خلکو ته څه फायदा ورسي او نور خو قال الله قال رسول بیا تاسو بیان وایي ځکه علم تاسو سره لري کنه جی جی بالکل نو زما سوال چې دا و چې دا قران شریف کې د شپږشتم سوره فجرات کې راځي چې یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم جی زمون په معاشره کې دا یو بل پورې خندنه یو بل تصفق کتل یاره بل زرانه بل پورې چې زما کالي دي زه تا سره په نشته نو دا یو قوم بل قوم پورې یا یو زرانه بل زرانه پورې نو ما وی چې په دې باندې لکه موږ سره ګفتگو شریکه کې په معاشره کې په لکونو خلک دا پروګرام ګوز نه زم یو لاسو کتاب ته خو پیدا ورته یو عملو کې جی جی بالکل او جی نور سوال غواړي جی او بل سوال میں مفتی صاحب دا چې دا بعض کسان وصیتو کې چې یاره
زه وفات شم زما د استر کې ببل چاله ورکه یا د استر کې بیا لری کې او بل چاله ورکی نو دا زمون په شریعت کې جایز دی کې جایز نه دی جی خجی اپ دې را تجید دې سوال جواب را لرا کې الله خوشاله کا او الله بي زمن کې جی ډېر ډېر مې ربانی مونږ سره بل سوق دی په لائن باندې السلام علیکم خجی رب شو زمون سرا بل میسج دا سے دے چے دیکم دعوائی چے زما لور شوی دا غالباً چوم دغا غالباً آو بلکل رزوان تاسو میسج ہم مالا راغے چے زی مونگا لور شوی ما نوم پکیدو رزوان فرام تور بیلا ڈیم خجی او بیوائی چے سلام مفتی سے زما خاون دیر بل شان خوی دے زما زر دیر خفا دے وظیفہ راکے ټول خاوندان داسې یو تاسو زړه کې ګیله مه راولئ چې خاوندان خویم بل شان دی ټول خاوندان داسې دي او چې خاوندان نه پښتنو کې ښځو نه خپه دي او چې ښځو نه پښتنو کې خاوندان نه خپه دي نو اوس دا باندې مونږ هم نه پوهیږو چې دا کیسه معامله کم ځای کې ورانه ده خو بهرحال ورانه ضرور ده دې کې شک و شبه نشته او دا خوراکه یاد ساته تاسو چې خوی بل شان دی دا بل شان دی ذکر ښکاری چې ژوند دی انسان د خاوند سره او دا بل خاوند درته یو پنځو منټو دپاره ښکاری چې بل ځای کې خپل بل چا سره ویني یا بل خور سره خپل خاوند ویني و سره خاندي او و سره کینی او سو سو نو ته دا وجه د هغې خاوند څومره ښه دی او زما خاوند خو داسې اصل کې هغه پنځو منټو دپاره خو ستا خاوند هم تا سره ښیي او مغه ستا خور وایي چې د ما خور خاوند چې وګوره داسې ښه دی او ته داسې هغې ته خپل خاوند داسې ښکاري نو دا ټول معامله داسې ده د دې د وجې نه بهتري بهتره خبره دا ده چې ښځه خاوند سمجوته وکړي او بل دا چې زه هر کله دا وایم چې کلم اسلامي تعلیمات د یو بل حقوق ښځې خاوند د یو بل حقوق وپیژندل تاسو یقین وکړئ چې په ژوند کې چېرته تاسو لانجا جګړه الا ماشاءالله تاسو ونه وینئ خو مسله په همدې ځای کې ده چې ښځه خپلو حقوقو نه نه ده خبره خاوند د خپلو حقوقو نه نه دی خبر نو یو بل نه داسې حقوقو مطالبه کوي چې هغه د خاوند حق نه وي هغه د ښځې حق نه وي او داسې حقونه پیمال کیږي او نه غواړو د یو بل نه چې کوم حق مونږ ته شریعت را کړی وي مسله په همدې ځای کې ورانه ده که چېرې یو بل حق وپېژنو زه به خاوند نه څه غواړم ما څه حق دی خاوند وایي چې ما ښځې نه به زه څه غواړم زما څه حق دی که یو بل حقوق وپېژنو بیا جګړه نشته جګړه په همدې ځای کې ده چې ښځه د خاوند نه داسې مطالبې کوي چې د خاوند حق اسلام ولا نه دی ورکړی ښځه د خاوند نه داسې حقوقو مطالبې کوي چې الله او رسول دغې ښځې له دا حقوق نه دي ورکړي لانجه په دې ځای کې پیدا شي دا زما یو خپل یو نقطه نظر دی او تجربه هم دا ده نو بهرحال الله کریم د ټول کورونه په اتفاق او اتحاد او په خوشحالو باندې آباد او تر و تازه وساتي وظیفه کوي سلام قولا من رب الرحیم صرف او صرف 50 ځله د روزانه بل میسج داسې چې السلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام زد اکوڑ خټک نه ماریا یم او زه هر هفته کې یو خوب ګورم زه پکې خیرنې یعنی ګنده اوبه ګورم او کله خجی ګنده اوبه کتل خو مختلف قسمه تعبیرونه لري لکه څنګه ما پرونم آرزو کو ګنده اوبه کور له چې کم مال راځي نو دا هم لکه په دې کې د حراموالی شک و شبه کې دی شي یا د ګنده اوبه دا هم تعبیر دی که کور کې مال حلال راځي هو دام کېدی شي چې انسان خپل کم نیک اعمال کوي هغې اصلاح ضرورت دی اعمال برابر دي خو لیکن هغې کې اصلاح ضرورت دی کېدی شي نیک عملی مونځ او داس روژه زکات وغیرہ په دې کې انسان نه کمی زیاتې کیږي هغې طرف ته تنبیه ملاویږي چې دا خپل اعمال نیک خو تاسو کوئ خو طریقہ درسته نه ده ادایگی برابره نه ده والله تعالی اعلم وای داسې چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام میں قرض دار ہوں ماریا اپٹ آباد سے خجی نو قرض وظیفہ بغواڑی نو دے دپارہ تاسو صورت نصر روزانہ 313 مرتبہ یا کم از کم 121 مرتبہ صورت النصر اذا جاء نصر اللہ وای داسې چې سلام مفتی صاحب خجی کال وب کے واخلو السلام علیکم
وعلیکم السلام. سوک کم زینا مفتی صاحب السلام علیکم. محمد سعید مردان. محمد سعید مردان سنگے سعید صاحب جی شکر دے تاسو خیر مفتی صاحب شکر دے وای کنے جی بس تاسو دا دعا بس طلبگار جی چھو دعا کے یاد ساتے بس اللہ دا پی ایمان بانے خوشحالہ ساتے سرس تاسو جی آمین جی بس مونگا تپس کو مونگا کور کے دا پنچورا ساتو کنے جی جی آمر دا میو آجیاک لنو ہے کی دا گنجول آرکش دا غر آجیبا کی چی دا سی دی آگے آگا دعا گانا گونتا کی چی دا ویل پکار دی نیدی ویل پکار خجی ولی چا سویلیو چی مائی وائی کسنگا نا جی نمو خبلا زان پویا گو نمو تاس تا کالو کو تاسو برا دا روکی بلکل وائی جی خا ویل پکار دی آو جی بلکل بل منکر دا کجور دا دو کی زمان دا کرو علا چمکی کنا بیا پی لکی مختلف وزیبے کی نمو جی تسیو بہترین ہونتا کہ وزیبہ تاسو را کہ دی ڈیلی بیس باندے بس اغاڑی کنا جی چی نورم بہتری کور کم بہتری رازی ہو کنا چی تاسو را تسیو بہترین ہونتا کہ وزیبہ را کہ بلکل اڈیل شی جمکلیم کر رہے ہو بوجھے اٹھا کئی کنا جی دی روز ڈیلی بیس باندے آڑے خجی خدا خو دیر خبر دا جی جی نمائی جی دس روی آپ کیسا ہوں تک جوزی بچی آپ پیڑا ہی ہے چی نورم برکتی کور کی جی ٹھیک دا ٹھیک رزق کی برکتی بچو کم برکتی جی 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 دیر دیر میرا بانی صحیح سے بستا سو انتظارو کے ستا سلا جواب درکوما دوستانو یو وڑی دمی طرف تزو چرتا بنزے واپس بیارا زو موسرو سے السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ تنویر موروائی چی خاون ما پا ڈز لگی دلے واغی دو جینا معذور دے خلقیم خوبونو کی وینی چی سپینی جامعی دی اور صحیح سلامت وینی گرزی را گرزی خپلم خوبونو وینی اور سپینی جامعی وی اور بعض خوبونو دا سی چی لکا چاپ کی خوب کے خور غاربنو دی کوروالائی مڑ پا خوب کی لی دلے اصل کی دا سی دا چی بعضی خوب نداسی بھی چھے دا انسان دا بعضی پجوند معاشرہ کے کم کارون نہ کئی یا کم سوچو نہ کئی یا کم کارون سرا جوند دی جوڑ بھی لین دین بھی نو دا آغی سرا انسان نزدی نزدی خوبونا دا آغی سرا ریلیٹڈ خوبونا انسان خوب ذہن لرازی خوب کے انسان پودا کے دو کے انسان دا خوبونا وینی نو دا سے خوب تعبیر نوی خوب بہرحال چې دا کم خوب لیدلی شوی دی نو په دې کې یو دا اشاره ملاویږي چې انشاءالله سپینو جامو کې لیدلی یعنی د دې معذورې او د دغې تکلیف به الله پاک ډیر اجرونه ورله ورکړي دا سپین لباس دې طرف ته اشاره چې دې معذورې به ورله الله پاک ډیر اجرونه ورکړي داسې اجرونه به ورله ورکړي لکه انسان څنګه ډیر تکلیفونو نه بعد ودرېږي په خپو باندې نو دې زړه خوشحاله وي یعنی دومره زیات اجرونه به ورته میلاو شي لکه څنګه د ته په ژوند کې دا خپې واپس میلاو شي دومره اجر به ورته میلاو شي او د خدای پاک د حضور او د قوت او د قدرت نه دا بعید هم نه ده لرې هم نه ده چې الله پاک ولا دوباره ورله ورکړي خپې الله کریم دې صحت نصیب کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه دي؟ الحمدلله جی. سو کم زینا زجی وقار خبرې کوم شبقدر نه وقار جی او مون سره اوټی وی می ونیشته دی کنه جی جی او زما چې کوم دی نو بچی نشته دی ما چې مال زاس و جی پارا کې جی خاج یا خاجی یو وظیفه کوي سورۃ الانبیاء آیت نمبر 79 سورۃ الانبیاء آخر چې کم تقریبا ولسم سپاره کې راځي ولسم سپاره سورۃ الانبیاء آیت نمبر 79 چې کم آیت راځي 79 یو کم 80 چې کم راځي دا آیت کریمه روزانه هر منځ په 11 بار وای او دویم نمبر وظیفه یا وارثو 700 مرتبه تاسو وای کور ودانه دی وای 700 مرتبه یا وارثو او سورۃ الانبیاء آیت نمبر 79 یو کم چې کم 80 راځي ٹھیک ته جی او دا هر منځ پسې 11 مرتبه وای خدای پاک تاسو دا صالح اولاد درکې ٹھیک شو ډېره مهرباني
رضوان تور بل ډیم نه وای چې ایمان نوم کې خودل باز وای چې ایمان شتا او نشتا اصل کې دا سه ډېرې خبرې کچره مونږه عقلی پیمانو باندې دا باز خبره او تلو نه ټول خبره دا سه راځي مثلا چې پوی د پار صرف فرض کوم یو کس ته هغه محمد نوم دی محمد کور کې شتا محمد کور کې نشتا مثلا یو کس ته محمد نوم یې وفات شو محمد مړ شو نو دا ټول خبره که عقلی بنیاد باندې مونږه واخلو دا ټول خبره بیا دا سه راځي الاعوذ بالله ثم الاعوذ بالله او خو بہرحال ایمان نوم کې خودل صحیح دی او ایمان خپل معنی ده لکه مونږ ایمان وایو ایمان خپل معنی ده سلامتیا امن او امان اور باقی ایمان دی وخت په معنی بد مؤمنش یعنی ایماندار معنی بشي نو کې خودلو کې څه حرج دشته او کچره بہرحال بیا هم زړه کې څه واټ کټ راځي زړه کې څه خبر راضی نو بل نوم داسې تاسو کې خدای شي خبر نشته اور پاتې شو دستاسو د رور د پار چې کم پټې کمزوري دي پرون ما پنځه شپږ صورتونه تاسو په جناب کې خودلی و چې دا تلاوت شي نو ان شاء الله عزیز 41 بار او تیلو باندې شرشمو تیلو باندې تور مرچو باندې اویلې شي او دا تور مرچ میده کړی شي په دغه تیلو کې واچول شي نو پاغه باندې هغه پټې او بدن مالش کوي نو الله پاک به اسانه کوي هغه صورتونه یو صورت شمس 41 بار صورت معارج 41 بار صورت فاتحه صورت فلک اور صورت ناس صورت اخلاص هم سره ویل شي نو په دا صورتونو چې څوک هم وای او بل صورت یاسین صورت یاسین نو دا ویل شي په تور مرچ باندې او په تیلو باندې ویل شي او بیا دا مرچ جوسر کړی شي میده میده کړی شي په دغه تیلو کې واچول شي په دې باندې مالش کیږي کم پټې کمزور وي سسوي نو دې سره به الله کریم الله صحت ورکي او دا عمل صرف یو ځلې وکړي بیا مالش شي دا ډیلی تاسو کولی شي احتشام الحق سے یو خدا خبر او کہ چکم آیات کریمہ کې رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې خزا د خزو پورې نه خاندي یو قوم د بل قوم پورې ټوکې ټکاره او مزاق ته نه وڑاوي کې دې شي چې څوک ټوکې ټکاره او مزاق ته چا وڑاوي الله په حضور کې دغه انسان د دنه بهتر وي او بل حدیث پاک کې حضور نبی پاک فرمایي چې دا چا ته سپک مګوره چاله د یو کمزورې د یو عیب د یو ګنا پیغور م ورکوي هغه وخت پورې چې سو پورې انسان په ژوند باندې ژوندې وي هغه وخت پورې به دې نه مړ کیږي سو پورې چې چا ته سپک کتري په کوم خبر باندې پیغور ورکړي وي هغه کار په ژوند کې به د تن ملاویږي هغه کار به کوي هغه سیز چې کم پورې د خندا کړي دا ټوکې ټکارې کړي پیغور ورکړي داسې به د تراپی خیږي که د تراپی شو که بچو کې داسې خبر راغله خو لحاظه داسې بالکل نه راودي احتشام څخه په دې باندې مونږه وګورو مونږه یو څه ناڅه پروګرام کې هم ډېرې خبرې کړې وي مزید به هم په دې باندې خبرې ترې کوو موږ سره څوک دی پروګرام کې السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم زینا جی ہنگونا خبر کو محبت خان بنگیش ہنگونا ہاں جی جی سو کو محبت خان بنگیش محبت خان ہاں جی جی ہاں ما یو سو دا کوم سوال ته کوم جی دا واشروم کې مزما دا ګړو تکلیف ته کنه واشروم کې زه دا کاوي شم ته عبدس کاوي شم واشروم کې واشروم کې خپلان کې نسته نه شم زګه جی او یعنی چار اندام خیا او دسه او جی جی او بل د دماغ د ګړو تکلیف ته جی زال په ناس کې باندې کورسه کې سنت کوم بیا جمعه ته زم غزي بیا جی جام سره مونږ کوم جی نو دا په کورسه کې مونږ کی خاجی ٹھیک ہے تاسو الله جواب در کوم او خدای پاک محمد خان صاحب تاسو الله کامل کامل اجرنا او کامل کامل صحتونه نصیب فرمای احتشام الحق صاحب دویمه خبر تاسو چې کوم وکړه دا هم بنیادی خبره ده چې ډیر کړه ته داسي اوشي چې خلق یو بل چې کله مړکیږي وای چې زما سترګې ما ډونیټ کړي خلکو ته ما صدقه کړي بیا ما نه بعد ورکړي څوک ګورده ورکوي څوک زړه ورکوي دا ټول ناروا دي دا ټول حرام کار دی که هغه مسلمانانو کې بعضې کسان کوي او
وصیتونه ډیرو داسې ځان ډیر دی وخت کې هغه ډیر خسړی چې هغه خواله د اسلام حدود نه مرواوړي د تا هغه بې ځای خواله وای دا اوس ښه کار نه دی او نه دا انسانیت ته او نه د انسانیت سره همدردی ده چې ته د مرګ نه مخکې ورکې په ژوند دی ولې نه ورکې خو پته دا لګي چې دا ژوند باندې تن ته نشه ورکولې دا چې تا اوس خپل ګڼې نو چې بیا کله دا د الله پاک شي اوس هم د الله پاک دی دا الله پاک ته وسپارلې شي نو هغه نه بعد د خپله سترګه ورکې چې کله ته دې دنیا نه شي اوس خپله ورکه د دومره انسان تکړه وي انسانیت سره ډېر خیرخوا ځان بولي نو بهرحال دا بالکل بې ځایه خبرې دي بې بنیاده خبرې دي یو طرف ته به هزار ها ظلمونه کوي بل طرف ته بیا خپل ګورده او خپله سترګه بیا پسته مرګ ورکې وله په دنیا کې ظلم مه کوه دا کومې پ او دا هر څوک دا وصیتونه نه کوي دا ځان ته چې څوک ډېر څه وایي هغه کس دا وصیت کوي د خپلې پیسې غریبانانو له ورکه چې اجر درته میلاو شي نو بهرحال د پنځو روپو ښېګړه چا سره کول نه شي پسته مرګ بیا خلکو له سترګو د ګردو او د دې وصیتونه کوي نو دا ټول بې ځایه خبرې دي او بې ځایه ښه تصور د خلکو په سوچ کې راځي بهرحال ناجایز دي محمد سعید مردان نه وایي چې کور کې ګنجولار شه دعاګانې او دا ټول چې کوم وظایفو کتابونه دي په دې کې څه داسې خبره نشته چې کوم وظایف و کتابونو کې کومې دعاګانې راغلي په دې باندې د مشایخو د علماو معمولات تیر شوي دي نو کول بالکل جایز دي شک شبه پکې نشته دی باقی وایي چې کجورو باندې اډوکو باندې کورواله وظیفه کوي کم داسې وظیفه کې ډېر برکتونه راشي یو خو اوله کلمه طیبه ده ډېره وایي اډوکو باندې لا اله الا الله بل ده استغفار وای ډیر په اډوکو باندې استغفر الله استغفر الله یا استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي یا بل استغفار درود شریف د اډوکو باندې ډیر وای او آسان درود شریف صلی الله علی محمد صلی الله علی محمد صلی الله علی محمد دا درود شریف د پوای دین علاوه یا کریمو یا وکیلو یا کریمو یا وکیلو دا وظیفه ده پکې محبت خان هنګونم تاسو واوریدل چې هغوی وایي چې زما دا ګوډی خوږیږي واشروم کې او دس کولی شم کنه شم کولی بالکل مجبوری چې دا ډېر ناروا سیزونه روا کوي ډېر ناجایز جایز کوي بهرحال واشروم کې بالکل او دس ته صحیح سلامت کس ته پارم چې کوم وي هغه د جایز دی بهتر دا دی چې انسان استنجا واشروم کې وکړي او بیا او دس بهارو کې چلته د اودس چې کومې دعاګانې دي کلمات بسم الله وغیرہ صورتونه دي هغه د واشروم کې خو ویل کېږي نه خبر بهتر خو بار دی خو که چېرې چا صحیح کس وي مو په واشروم کې اودس کوي نو څه خبره پکې نشته او بیا تاسو خو مجبوري ده بالکل کولی شي پاده چې کور کې په ناسته سنت وکړي بیا جمع لازې بلکې صحیح طریقه هم دا سنت کور کې وکا او فرض الله جمعه ته لاړ شه خو د دې سره سره چې سنت او فرض او مینځ کې بیا نور کارونه خبرې اترې او ګپ شپې او داسې زونه نه دي په کار دی وجنه اثر خلک په جمعه کې سنت کوي خو که چېرې څوک د دغه ټولو خبرو احتیاط هم ساتي او بیا جمعه ته ځي او هلته فرض کې سنت کور کې کوي ډېره ښه خبره څه خبره پکې نشته دی د دې علاوه موږ سره په پروګرام اخر کې به میسیجونو طرف ته هم راشو او غي سره هم خبرې ترې کوو خجی مون سره وای چې مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ څنګه الله لاک لاک شکر دے تبارک تعالی مفتی صاحب ما دا تپوس کول چې کومه وظیفه ستاسو را کړې ده رشتې بندش والا دا وظیفه فکس ټایم باندې کوم یا نه روز کې څه ټایم وی اصل کې نوشین لاندې لیکلی دی نوشین خو داسې چې وظیفه اینی ټایم کولی شي نفلی عبادتو کې وقت نی مقرر بعضی د منځونو نه علاوه نو نفلی عبادت ته ذکر اینی ټایم کولی شي او داسې ضرور نه ده چې په دې ټایم نه شروع کړه په روزانه په مغه ټایم کوي چې کم ټایم باندې دا شروع کړی دا ضروری نه ده کله یو ټایم کله بل ټایم اوسګارتیا پورې نو خبره پکې نشته خجیوی چې سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زما مور دا اور سینې الرجی دا اغه د پاره سو وظیفه راک یاسر د مردان سورۃ الفیل علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل دا وظیفه د هر مز د بار 11 مرتبه وای سورۃ الفیل وای دا سیبل میسج کې چې السلام علیکم مفتی صاحب زده اکبر پوری نا عائشہ یم او مفتی صاحب
خپل عبادت خ په ټایم کوم خو زه خوب کې قبرستان ګورم اوګد اوګد قبرونه ګورم نو قبرستان خوب کې دل خو سبا بده خبره نه چې یو انسان د عبادت کوي او هغه انسان به قبرستان خوب کې نه ویني نه بلکې قبرستان خوب کې لیدل هم او بیا د اوږده قبرونه خوب کېدل لازمه خبره ده چې غټ قبر دا د مخکې زمانې د پاکو خلکو قبرونه کېدی شي نو څه بده خبره نه ده ستاسو د آخرت دپاره چې کومه تیاري روانه ده او بیا دا اوږد قبر د انسان د ډېر نیک اعمالو طرف ته اشاره ورکوي بعضې تعبیراتو کې بهرحال ښه خوبونه څه خبره پکې نشته وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام زه فضل حنان د سوات چار باغ نه لیکم مفتی صاحب ما ډېرې مودې نه کال کومه خو نه ملاویږي او بیا مې لیکل شروع کړل مفتی صاحب موږ ستاسو پروګرام ډېر پابندۍ سره ګورو ډېره مننه کوو او ډېر ښکلی پروګرام دی جزاک الله تاسو ته دې الله پاک خوشحالۍ درکړي آمین سره ستاسو او ستاسو پروګرام وجنا خلکو ډېرې شرعي مسلې حل شوې او زما یو زوی دی حفظ القرآن وایي د هغه په سر درد وي ستاسو ورته دعا وکړئ وظیفه راته وښایې ډېره مهرباني ډېره مهرباني فضل حنان صاحب د پروګرام د ستاینې او دا دعا کوي چې خدای پاکې خپل بارگاه کې د خپل رضا دپاره قبول و منظور فرمایي اور مزید ستاسو بچی ته وایي چې سر باندې بلاس کړي هر منځ نه بعد چې ټول منځ ختم کړي او صرف 11 مرتبه یا غنی یو یا مغنی یو یا غنی یو یا مغنی یو دا وظیفه دی کوي اکثر تجربې نه سوې ده چونکې موږ هم طالب علمی کړی د مدرسو کې واقعي دا خبره ده چې طالب علمی کې د انسان سر ډېر خوږیږي د هغې زما ذاتی تجربې مطابق چې موږ باندې دا ټایم تیر شو هغې دوه وجه کېدای شي یو معدې مسئله ای هغې وخت کې خو څوک پوهیږي نه خو معدې مسئله ای او دویم نمبر بې آرامۍ مسئله ای ځکه چې لیټ اوده کېدل دي او سهار وخت راویښېدل دي نو دا مسایل هم پکې شته نو دې د وجې نه د وظیفې سره سره د هغې د لږ خوراک ښه انتظام او ورسره د معدې لږ ډېر علاج چې کوم ډاکټري علاج ورته وایي دا هم ضروری دی د دې سره الله کریم دې نیکمله بعمله حافظ کی چې ستاسو او زموږ د ګناهګارانو هم پکې شفاعت نصیب کی نو الله کریم دې نیک عمل کی دوستانو ان شاء الله عزیز لکه څنګه ما عرض کو سبانی پروګرام کې به ان شاء الله عزیز بیانې کی چې مونږه صلح ولې ضروری ده دا کمی ماتې ګوډې کمی رشتې ماتې کم دوستانه خپلوالی ماتې شوې دي د کې صلح او جوړه روغه جرګه حد درجه اجر او ثواب باعث تسوانی پروگرام کې ودا بیانېږي او ان شاء الله ترجمه پروگرام کې هم ډېر بنیادی احکامات او پیغامات دي پکې الله کریم زموږ استاد د دین د تعلیماتو نه خبر کی او بیا په هغه باندې د الله کریم موږ لا د عمل توفیق نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.